کوم ګرانو مینوالو، دا وخت زه موجود یم په سوات کې او تاسو ګورئ امن نیوز. کتونکو دا وخت موږ د افغانستان ملمنه راغلی دي او دا اکټر دی. السلام علیکم. ارسلام مخ کې د امن چینل نیوز نه د کوزی پښتونخوا ټولو محترم او معزز او درنو پښتنو ته خپل سلامونه نیکې له وړاندې کوم. زه قادریم د افغانستان د سینما یو اکټر. مونږ په پېښور کې د یو فلم شوټینګونه درلودم، داسې راغلو سوات پلو ته چې چیتم جان پېچان نو. بیا ممتاز یوسفزی سره میلو شو، هغوی ډېر زمونږ درون استقبال او مونږ سره ډېر ښه اخلاق او ښه میهمان نوازي وکړه. مونږ سره ښځینه لوبغاړي چې د دغې کوزی پښتونخوا دي ډېر مونږ سره په مینه او یو ځای مونږ سره په دې فلمونو کې په شوټنګونو کې برخه واغستم. د کوزی پښتونخوا خصوصا د سوات هغه معزز او درنه پښتانه ډېر میلمه پاله با عزته خلک چې مونږ ته ډېر مینه او عزت یې وبخلو، او خدای دې وکړي چې دغسې موقع مونږ ته هم مساعد شي چې دوی افغانستان ته راشي او دوی ته همدغسې یو بله پوښتنه را کوم. نن سبا چې د پښتنو چې کوم د افغانستان او د پاکستان بیا خاص تر چې کرکټ په حواله باندې تاسو ګورئ، د هغې نه پرسته ډېر تریخوالی پیدا شو دی او ډېر دا تریخوالی خلک پیدا کوي د پښتنو په منځ کې. دا څه وجه ده؟ حقیقت څه دی؟ چون مونږ خو یو فلمي لوبغاړی یو او د سیاست څخه لرې یو، خو بیا هم د دې پکله باندې تاسو ته دومره معلومات درکوم. دغه یو څو محدود اشخاص دي چې دغه د پاکستان د پښتنو او د افغانستان د پښتنو ترمنځ یو بې اتفاقي اچوي. هغه پخوانی متل دی چې اوبه په ډانګ نه بیلیږي. پاکستان او افغانستان ډېر پخوانی ښه اړیکې درلیدلې او وسم لري. دا دلته د پښتو د پېښورو او د افغانانو ترمنځ رشتې شوي دي او خپلولي شوي دي، او د دوی په منځ کې چې دی هېڅکله بېلتون نه راځي، او د افغانانو ترمنځ چې دی هېڅ وخت به هم انشاءالله بې اتفاقي ترمنځ نه شي. په دې مونږ ته ثابته شوه چې مونږ په دې دوه ورځو کې چې راغلي وو دغسې سوات کې په نومونو باندې ساحې نه پېژنو، خو ماشاءالله په دې دنیا کې چې دی جنت دی. او پښتانه خلک هغه ځیګه پښتانه دي، هغه درانه پښتانه دي چې مونږ دا نه محسوس کولو چې مونږ په پېښور کې یو که په خپل وطن افغانستان. لکه دا کوم میسج خلک خوري چې د افغانستان پښتانه او د پاکستان پښتانه چې یو بل کې ډېر بد دي، یو بل سره تریخوالی ساتي، په منځ کې هېڅ هم نشته. دا هسې خلک چې ډېر پروپاګنډې کوي او په سوشل میډیا باندې تاسو ګورئ چې ډېر زیاته هوا ولا ورکړی شو ده، لیکن حقیقت کې هغه نشته. تاسو راغلي ته پاکستان ته، تاسو له پاکستان هم مینه درکړه، تاسو هم مینه ورکوئ. بالکل، انشاءالله. ما خپله په خپل خبرو کې مخکې ویلی چې مونږ دا محسوس نه کړه چې مونږ په افغانستان کې شوټینګونه کوو که په پاکستان کې. مونږ چې کله دلته راغلو جان پېچان نو، مطلب په یو کس په معرفت سره چې مونږ راغلو د ممتاز خان یوسفزی څخه ډېر زیات مننه کوم، او د هغې هغه د علاقې خانان اوسېدونکي د غونډو نه ډېر منندوی یم. نن تاسو چې کوم ځای ته تلوئ، نن هغه په دې دنیا کې نشته افضل خان لالا، دا د هغې ځای و. مونږ چې کوم تاسو شوټینګ کوو، ډېر یو ښه انسان، ډېر یو درون انسان، د هغې په حواله باندې څه ول غواړئ؟ افضل خان لالا دې خدای وبخښي، هغه دنیا دې ورته ښه کړي او جنت فردوس خدای ورته په نصیب کړي. کی هغه یو پښتون سړی و، تل مدام د پښتنو نه دفاع کړی او د پښتنو په سر باندې چې د خلکو د خولې نه خبر یم هغه خپل سر بیللی. ډېره مننه. امن نیوز سره اوسئ، ژوندی اوسئ، خوشحاله اوسئ. ډېره مننه چې تاسو مونږ ته وخت راکړئ.